अस्सलामुअलैकुम ज़ई मुसविर मुखलिस او تاسو دا وخت ګورئ زما یوټیوب چینل سکول گر پلس. مونږ بنن لیکچر نمبر 4 وایو. لیکچر نمبر 4 کې به مونږ وایو اسناد. اسناد څه شی دی؟ د اسناد په باره کې به مونږ نن معلومات حاصلو. مسند الیہ اور مسند ملकर اسناد بناتے ہیں. مسند الیہ او مسند دا چې ملو شي نو اسناد جوړي. مسند الیہ اور مسند جملے کے اجزاء ہیں. دد جملے اجزاء دی، یہ دونوں کلام کو پورا کرتے ہیں. مسند الیہ اور مسند چې یوځای شي نو دې سره خبره پوره شي، دا کلام پورا کی. جملے میں جس شخص یا چیز کے بارے میں کچھ کہا جائے تو اسے مسند الیہ کہتے ہیں. مسند الیہ ستوي کله چې په جمله کې د چا په باره کې یا د یو څیز په باره کې څه وویلی شي هغې ته مسند الیہ وي. اور جو بات یا صفت کہی جائے مسند کہلاتا ہے. او هغه خبره یا صفت چې بیان کړی شي هغې ته مسند وي. لکه یو مثال مونږ دلته لیکلی دی، فواد نیک ہے. فواد مونږ سره دی مسند الیہ، نیک مونږ سره دی مسند، او ہے مونږ سره دی فعل ناقص. نو فواد په باره کې دا صفت بیانېږي. فواد خپله شو مسند الیہ، د فواد دی صفت ته وایي مسند. او چې ہے ورسره راغلو یا تا یا تی یا تھی ورسره راغلو نو داسې حروفو ته وایي فعل ناقص. اس مثال میں فواد مسند الیہ اور نیک مسند ہے. پدی مثال کے فواد مسند الیہ دے اور نیک چکم دے د صفت دے دیتا مسند ہوئی. اس طرح دوسری مثال میں حمیرہ پڑھتی ہے. حمیرہ مسند الیہ دا، پڑھتی ہے دا مسند دے. ډیر سټوډنټس داو د اسناد په باره کې او د مسند الیہ او د مسند په باره کې بیان وو. ان شاء الله دا به مونږه مخکې راتلونکي لیکچر کې دا واضح کوو چې جمله اسمیه څه شی دی او جمله فعلیه څه شی دی. د ځان خیال ساتئ او تر هغې پورې مصور مخلص لا اجازت ورکړئ. د الله په امان.